जुदाई की हर यो गाम रात ډېر زور راکوي ستا जुदाई की हर यो गाम راत ډېر زور راکوي او ورځ خو تېرېږي په ماښام راته ډېر زور راکوي ستا जुदाई की हर यो गाम راته ډېر زور راکوي او ورځ خو تېرېږي په ماښام راته ډېر زور راکوي او چې کور ته لاړ شم دا خپل کور پردی پردی رالګي نجیب صاحب چې کور ته لاړ شم دا خپل کور پردی پردی رالګي پکې اوسېږم په ناکام راته ډېر زور راکوي او زه یې پرېږدمه خو ما نه پرېږدي چې څه وکړمه زه یې پرېږدمه خو ما نه پرېږدي چې څه وکړمه دا ستا غمونه خو مدام راته ډېر زور راکوي سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ مینوالو ستاسو لور یم کوربه کامران ارماني د پښتو پیج د خوا نه تاسو ته مخاطب یم او باڼې ته راغلی یم او په سر کې را سره ظهیر نجیم صاحب ناست دی تعارف محتاج نه دی که زه هر څومره تعریف وکړم نو کم به وي دا غزل ډېر زیات مشهور شوی ګانا چې یار مسافره بس د کلي ته راځه ختمه کوې زه او صبر مې تمام شو تاسو دا غزل او دا ګانا دا کلام اورېدلی او تاسو دا شاید د فیسبوک په سترګه نه رسوي کوي تاسو سره مخاطب کوم هیله لرم چې تاسو به ډېر زیات خوښ نجیم صاحب په خپل پروګرام کې په ادب درته هرکلی دی الله دې ډېر خوشحاله کړه کامران ارماني صاحب ارماني مشر الله دې ټول ارمانونه پوره کړه ډېره مننه به دې زم کوم ځکه چې زه خو خپل هم د بډابېرې نه راغلی یم باڼې کمبرخېلو سیمې ته خو بیا هم زموږ طرف دی نو د ثوابیانو په خیر راغلي او ډېره مننه ده کومه چې تاسو ادبي دومره ذوق لرئ چې د ثوابیانو دومره په مینه راځئ او بیا یې دا خپلې ستړي کوئ د پښتو ادب دپاره پښتنو دپاره نو ډېره ډېره مننه ډېره مننه نجیب صاحب خو دا راته ووایي زموږ پروګرام ته دې څه راوړي نو پروګرام شاعرانو سره به نور سي مینه د ډېره درد دی احساس دی وي خو دغه وي او بس شعري وي نو نور به سي مننه نجیب صاحب خو درد یو څو شعرونه او غزل را سره شریک کړه چې په شریکه دې نه خوندونه واخلو نو داسې وي چې د تېرو حالاتو باندې خامخا دومره فرض جوړېږي که نه چې دلته به لا ګل نشي سمسور سپرلیه مه راځه دلته به لا ګل نشي سمسور سپرلیه مه راځه دلته ورېدلی دی سرور سپرلیه مه راځه او څنګه به نغمې د ژوندانه در باندې ووایي څنګه به نغمې د ژوندانه در باندې ووایي دلته هر بلبل دی لا شمکور سپرلیه مه راځه او مس مې نه کړي هسې نه محبوبې نخله خو غواړم سپرلیه مس مې نه کړي هسې نه محبوبې نخله وغواړم دا به مې پښتو ته شي پیغور سپرلیه مه راځه او هغه غوړې سړی دلته نشته شو کېدلي دي هغه غوړې سړی دلته نشته شو کېدلي دي لا یې ټولوم تارونه سپور سپرلیه مه راځه او هغه ترنم نه لرم هغه پاتې نه یم هغه ترنم نه لرم هغه پاتې نه یم دلته دی لاغلی ټنګ ټکور سپرلیه مه راځه او دلته شپول تاله والا دی سفر چتر نه لري دلته شپول تاله والا دی سفر چتر نه لري نشته د شپونکي د شپېلیا شور سپرلیه مه راځه او دلته چې اوسېږي جوړېدا بني ادم نه دي دلته چې اوسېږي جوړېدا بني ادم نه دي دلته دی راغلی آدم خور سپرلیه مه راځه او وخت به مې ملګری شي ظهیر نجیمه پابه شم وخت به مې ملګری شي ظهیر نجیمه پابه شم بیا به خوا وي زما شور سپرلیه مه راځه ډېر ښه دی نجیم صاحب ډېر ښه دی خو ډېر لرې نه راغلی یم په یو غزل باندې نه خلاصېږي مختصر غونډه کې غزل را سره بل شریکه چې په شریکه ترې نه خوندونه واخلو نو دا خو چې مخکې نه څه نو چې راورېږي دلته اور کډې به چېرته وړي چې راورېږي دلته اور کډې به چېرته وړي او چې کلی کور شو راته ګور کډې به چېرته وړي ډېر ښه دی او دلته کې ویره ده انسانانو خندلی نه شي دلته د کلي ماشومان لوبې کولی نه شي او دلته کې جون بني ادم اوس تېرولی نه شي
نو دلته ډېره شوه دمخور کډې به چېرته وړو واه چې کله یې کور شو راته کور کډې به چېرته وړو ډېر ښه دی جی او ما خو دشمن مدام وهلی دی شغلی مې دی ما خو دشمن مدام وهلی دی شغلی مې دی دا ښکلی کور د پښتنو ترېنه ساتلی مې دی ګواهي کړې د وختونو تختولی مې دی خو چې دشمن شو راته روغ کډې به چېرته وړو چې کله یې کور شو راته روغ کډې به چېرته ډېر ښه دی جی او دلته که مرمه او که یمه خو همدلته به یم دلته که مرمه او که یمه خو همدلته به یم وطن ګټم که سر بېلمه خو همدلته به یم او غل به د دې کوره شړمه خو همدلته به یم نو دا خو به شي راته پېغور کډې به چېرته وړو چې کله یې کور شو راته ګور کډې به چېرته او بخښنه غواړم داسې لکه ډېر مخامخ کاغذ چې نه مې یادېږي نه خو د مفتي شعر به ویم چې زه به ځوانان راپاڅوم زه زهیر نجیمه زه به ځوانان راپاڅوم زه زهیر نجیمه ورته خالد به یادوم زه زهیر نجیمه او دشمن به بېرته تختوم زه زهیر نجیمه نو دا خپله خاوره مو د مور کډې به چېرته وړو چې کله یې کور شو راته ګور کډې به چېرته وړو ډېر ښه دی جی ډېر ښه دی دا و ظهیر نجیم صاحب چې تاسو ته خپلې خوږې غزلې په خپل خوږ غږ کې ډالۍ کړي وایي ځان له د جانان تصویر وباسمه او طالب د خان تصویر وباسمه ځان له د جانان تصویر وباسمه او طالب د خان تصویر وباسمه او لږ خو مخامخ کعبې ته ودرېږه لږ خو مخامخ کعبې ته ودرېږه او نن ستا د ایمان تصویر وباسمه ټولو ملګرو ته یې په پښتنه مینه باندې د نجیم صاحب دا خوږې غزلې په خپل خوږ غږ کې ډالۍ وي. والسلام.